اغا دعاګانی چې د غم او د خپګان او د یری په وخت کې ویل کیږي، او دا اغا خبرې دي چې لازم په ژوند کې راځي. یعنی دا کېدی نه شي چې یو سړی دې ژوند تیر کړي او په ژوند کې دې په ده غم رانه شي او په ده دې خپګان رانه شي او په ده دې یره رانه شي. دا د ژوند سره تړلی شوي خبرې دي، او دې خبرو ته همیشه ځان د الله د توفیق نه بعد ذهني تیار ساته ځان. او سړی الله رب العزت پیدا کړی تکړه ای زوروري، داسې قسمه حالات چې کله ستا مخې له راشي نو په داسې حالاتو کې صبر کول، حوصله نه بیلل، الله سوی د الله پیغمبر سوی دې طرف ته توجه کول، دا د نر سړي کار دی. او بوزدله او وهمي د دې سړي خپل جرم تنګي او دې د نورم ژوند تنګي. لکه اوس یو سړی د کور سرپرست دی، ده به شاته ښځه ده او بچي دي او مور پلار دی، او ده په خپله د یری ډز دی، او ده په خپله ټینشن دومره راغستی چې لیونی کړی دی. نو ده به بچو له څه تسلي ورکړي، ده به مور پلار له څه تسلي ورکړي، ده به ښځې له څه تسلي ورکړي. په خپله په غم کې دی، په خپله دومره په غم کې دی. صحیح ده غم په سړي اثر کوي، خو سړی به دا غم په ځان باندې دومره نه را زوره ورکوي چې د دې ژوند هغې د لاسه مفلوج شي. نو غم مصیبت یره دا هغه خبرې دي چې د ژوند سره تړلی شوي دي، دا به راځي. نو څه به کې یوه طریقه دا ده چې ته دغه دعاګانې د الله نه وغواړي کومې چې د رسول صلی الله علیه وسلم نقل دي. یعنې موږ دلته طریقه نه بیانو چې غم کې به څه کې، زموږ مسله دا نه ده. ګورئ غم کې ډیر څه ثابت دي، شریعت کې هغه کول غواړي او عامې تجربې هغه کول غواړي. یوه طریقه پکې دا ده چې شریعت کې موږ ته خوښ شوې ده هغه الله یادول. نو الله خو ته په هره طریقه یادولی شي که عامه دعا ځان له غواړي، خو د الله د یادولو بیا غوره طریقه دا ده چې ته دې وخت کې هغه دعاګانې وسکار ووایې چې کمی شریعت کې راغلي دي. دا ډېره اوچته طریقه شوه. ناول ووی د غم او مصیبت په وخت کې دعاګانې. غم او مصیبت دا ګورې عام ټکی دی، یعنی دلته ګورې غم سه یو محدود مصیبت یا یو حادثه زه نه یادوم چې هغې ته موږ غم وایو. مصیبت زه څه مرګ نه یادومه چې چاته خپلې مړ شو. دغه هر حادثه هر صدمه چې تا ته درسي د هغې د لاسه ته خفه کېږي، د هغې د لاسه دې زړه تنګېږي، د هغې د لاسه سړی په سوچ کې شي، دې ته غم ویلی کېږي. مصیبت هر حادثه چې تا ته راغله تا ته نقصان دررسي پکې، دې ته مصیبت ویلی کېږي. نو د غم او د مصیبت په وخت کې دعاګانې. اولنۍ دعا عبدالله بن عباس ته نقل ده، او دا قسمه اذکار او دعاګانې موږ کې خو بعض هغه دي چې الله ته صرف په سخته کې یادي. نو نن سبا دا دی چې دا بېروزګاري عامه ده، که مسافر دي او که خپل ملکي دي، اکثر بېروزګاري ده، مالي حالات د خلکو اکثر تنګ شوي دي. نو دا د هغوی لپاره قیمتي دعاګانې دي. هسې به په داسې چا باندې وخت نه ضایع کوئ، نه به دین ګډوډ کوئ چې هغه دته بې سند وظیفې ښیي. لکه هغه یو پروس کړه لیکن ښه تي، لکه څلوېښت ورځو کې چې سړی مالداره کوي، څلوېښت ورځو کې چې مالداره شي قرضې به دې په یو هفته کې ختمې شي. دا ټول اکثر هغه څه دي چې هغه بې سند دي. دلته اوس دا وګوره کنه، الحمدلله موږ سره ښه صحیح سند ولا دعاګانې شته، اذکار شته. څه ضرورت دی چې موږ دغه خوزعبلاتو او ډکو وسلو پسې ځو؟ هېڅ ضرورت نشته موږ ته. نو د غم او مصیبت په وخت کې دعاګانې اولنۍ دعا. او دا حدیث امام بخاری راوړی، امام مسلم راوړی، عبدالله بن عباس وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یقول عند الکرب. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د سخت مصیبت په وخت کې دا دعا وی. کرب په عربي کې هغه سخت مصیبت ته وایي. د سخت مصیبت په وخت کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا وی، دا ذکر به وی، یادک لا اله الا الله العظیم الحلیم، نشته لایق د بندګۍ مګر الله دی
چې لوی دی حلیم دی حوصله والا دی صبر کون کې دی بند نه رانیسی اکدم. لا اله الا الله رب العرش العظیم د کوم ذکر او دعا چې مخکې وضاحت شوی بیا وضاحت ته ضرورت نه. لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم ده چاته یا ده ويوه. لا اله الا الله العظيم الحليم، لا اله الا الله رب العرش العظيم، لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم. وش ده شات يا ده نرى تاسو بدا الله نجيلو كي جيني الله ده مصيبتنا نختمي. ها؟ يعني جيلت السنك يا ده الله انا. او ته په غم کې الله نه یادی او ته په غم کې هغه ذکر نه وي چې کوم د رسول الله سلم نه راغلی. دا ذکر به رسول الله سلم د سخت مصیبت او د غم په وخت کې وي. د دې سره الله رب العزت غم ختموي، د دې سره مصیبت ختموي. او دا منه چې یو ګران ذکر دی، ښه آسان دی، خو د هغه چا دپاره چې الله ورله توفیق ورکړي. نو دا یاد کوي او چې کلم غم او مصیبت وي نو هغې کې دا ذکر دا وایي. دویمه دعا عن ابي بکرة رضی الله عن ابو بکر وایي، دا روایت امام ابو داود امام نسائی راوړی امام احمد هم راوړی، وایي رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې دعوات المکروب د غم ځپلي انسان دعا دا ده، د مصیبت وهلي انسان دعا دا ده. دا رسول صلی الله علیه وسلم وایي، ګوره زه نه یم، ګوره اللهم رحمتك أرجو، يا الله زستاد رحمت تم ساتم أميد ساتم، فلا تكني إلى نفسي طرفة عين، نما زمان نفس تي ولم ها هم مسبارة. يعني ما مبرير داي ما نت أو شيء الله تا تا وسباري سبكي ها ختم شو خبر وش الله من توي جماعة تاسو تاسو تمس بارليه تاسو بوش استاذ زانون بوش سبكو موتا هو موتا كي دمر طاقت نشتي جي داستر غورا بو دا الله دا زور او دا اجازتنا بغير ما سبكو دا زانسرا اسو مني شكو وزكو وش يا الله دلتا ما زمان نفس تا مس بارا يولم ها داستر غي دا رب پان دا زمين مس بارا واصلح لي شأني كله او زمان طول حالات او زمان طول مسئلی او زمان طول کار برابر که لا اله الا انت بیستان بل سوک ده بندگی حق دار نیشتی. دا مسانه دعا دا چاہتی ہے دیکھنم.